جی مینوالو، ویلکم بیک. منگا بیارالو گرزو دلتا کی دلتا کی وڑا کون تک مقبره دا تقریبا پشمار سلور پنځه قبرونه بوی. بہرحال دې هم ته معلومات نشته دی چې مطلب دا د بابا صاحب سره ریلیټډ دی او کنه دی. او دا د بابا صاحب ټوله سیرۍ د سومره چې تاسو ته موږ شوکو دا د هغوی ځنګل دی او دا ځای په ځای پکې دا مطلب قبرونه مبارک دي تاسو ته مخکې موږ وښودل. او انشاءالله موږ به کوشش کوو چې د دې ټول ځنګل تاسو ته موږ د سکرین په سکرین باندې راولو او وښه درته چې دا د بابا صاحب ځنګل دی. مرګرو دا چې کومه مین لار ده د بابا صاحب د ځنګل نه د وتو اوس زموږ کوشش دا دی حالانکه موږ وګرځېدو ډېر خو ځنګل ډېر لوی دی ټول موږ تاسو ته نشو شو کولی. په هر حال موږ اوس د طلب کې د بابا صاحب چې موږ لاړ شو بابا صاحب ته او تاسو ته هغه مزار چې کوم دی هغه هم وښیو د هغه چې هلته کې کوم خلک دي هغې سره خبره شیر کړو د هغوی نه موږ معلومات واخلو. نو دا مین لار ده موږ روانې هغه ځای ته. جی مینوالو، دا اوس بالکل اینڈ دے دا جنگل مونگا رابار شد بابا صاحب جنگل نا دا اوگر تاسو کتے شی دا روڈ دے دا بابا صاحب تے لار ورغلی دا مونگا اوس پا دے لار باندی زو انشاءاللہ تاسو مونگ سر اوسے مونگ بتاستا ہر سشو کو. جی مینوالو، تاستا با دا شین گمبت پا نظر باندی رازی دا بالکل دا یو غر دا پاس دے مونگ با دے لوس ورزو خدا خکتا چی کم مقبرہ دا بابا صاحب مقبره ده دی کې مطلب چې څومره خلک دفن دي. تاسو ته مونږه به هر حال سات په سات باندې خبر درکو تاسو مونږ سره اوسئ. دا چې کوم دی د بابا صاحب نیمولی بابا سیړی دی او د دې په باره کې دا دي چې وایي دا پنځه اویا یعنی پچتر سیړی دی. مونږ به انشاءالله وزو بره به خیجو تاسو ته به ښایو د بابا صاحب د مزار منظر. مونږ سره څه ملګري هم دلته کې ولاړ دي. دا ماشوم ته څله راغلی دلته کې دا زیارت ل راغلی. نو زیارت کې څه دي تاسو څه محسوسوئ دلته؟ ښایسته ځای دی بابا صاحب. ها، نوم دې څه دی؟ د کوم ځای نه راغلی؟ درګۍ نه. دومره لرې نه، یوازې راغلی که نه نور هم در څه دي څوک؟ ها، دلته هم خپلوان دي. ها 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 ها، دې وخت کې مونږ په سیړو باندې خیجو د بابا صاحب په سیړو باندې. تاسو دا لمبایی نه بلکل ډېر زیاتې اوږدې سیړۍ دي او دا هغه غر ته لار ورختې ده بابا صاحب مزار ته لار ورختې ده. د دې په دې سیړونو باندې چې کوم دي نارنجان دي تاسو کتلی شئ او دا پنځه اویا پاوړۍ دي. انشاءالله اوس مونږ لګیا زموږ دا ملګری شمارم چې حقیقت کې دا خبره صحیح ده او که نه. نو انشاءالله تاسو ته به موږ ټول منظر ښایو د بابا صاحب چونکې دا ډېر یو یادګار من بابا صاحب دی. بالکل خلک ډېر لرې لرې نه راځي او دلته کې د کال دولس میاشتې یو بازار جوړي یو رش جوړي. دا بالکل موږ راورسېدو آخري دغه ته او زمونږ د ملګري دا پوړۍ وشمارلې تقریبا پچتر پوړۍ دي. دا اوس دوه لارې دي دلته کې دا یو دې خوا سایډ چې کوم دی زنانو دپاره دی او دا د مردانو دپاره دی. په دې سیړو موږ راوښودو تاسو کتلی شئ بالکل ډېره لمبۍ ده. زما خو بالکل ساز زی راځي اوس هم. جی مینوالو، دا دې وخت کې موږ زیارت ته راورسېدو او دا ملګري تاسو نه دا بابا صاحب چې کوم اخورده ده د مالګې هغې کې او جی ملګرو مونږ دې وخت کې راورسېدو نیمولی بابا مزار ته. زه تاسو ته دې وخت کې شوکوم دا دا بالکل بابا صاحب مزار دی. د دې بره د ګمبت منظر هم زه تاسو ته شوکوم. جی بالکل دا مزار دے دا بابا صاحب تاسو لیدے شئی. دے وقت کے ماد در رحمان بابا آغا یو شیر را یادی گی چی پا یو قدم تر عرش پوری رسی او مالی دل دے رفتار دا درویشانو
نو بالکل داغی یو زنده مثال مونږ ته دی وخت کې مخامخ پروت دی چې دی مزار ته چې د ورځې کوم خلق راځي د کوم لر لر زینو نه نو دا دا اول چې کوم سبق. السلام علیکم. کلام باز به کیو کې جو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بابا صاحب څنګه حال ده؟ الله و برکاته. جی بابا صاحب نوم هم سره استاسو. زمانوم دی سید جهان زیب پروان عمر دوای. ماشاءالله ماشاءالله. بابا صاحب دلته کې تاسو څومره وخت نه؟ تقریبا ډیر شکاله با تقریبا پوره کی. ماشاءالله. او د اتوار پر زما مکمل ډیوټي. نو مشرانو په اجازت سره دلته یم. تاسو اوریدل اوریدونکو د تیرو تیس سالونو چې کوم دی دا بابا جی دلته کې موجود دی او زه خو یم چې دا مطلب د یو غټ بختور سړی او قسمت والا سړی کار دی چې مطلب خپل زندگی ټوله دلته کې وقف کړه. بابا صاحب تاسو کوم چې نیمولی بابا دی د هغې مطابق مونږ ته سوچ چې خپل نوم د هغوی څه دی؟ د سید نیمولی باجان رحمت الله علیه اصلي نوم سید پیر بهاءالدین المعروف پیر بودلی بابا دی. جی د والد صاحب نوم یې سید پیر سید برهان الدین دی. جی چې هغوی په کابل کې دفن دي. جی ہاں او دلته کې چې کوم خلق راځي مطلب د بار لر لر خلکو نه نو هغه کوم تاسو نه مختلف مختلف سوالونه بدر نه کوي او معلومات بدر نه کوي نو تاسو مو ته مختصر غونډه کې مطلب د دوی یو داسې کردار مطلب چې څومره وخت د دوی څومره وخت کې مطلب د دوی وپات شوه او څومره وخت هغه مختصر غونډه د محمود غزنوی دوارو. ہاں محمود غزنوی اولس حملے پر ہندوستان کرے ہو ناکامیاب راغلو. صحیح اتلسما حملہ ور سردا پیر سید بهاءالدین المعروف پیر بودلی بابا ملگری شو. ہاں او ان دیلی پتہ کو. ہاں بغزاگان جہادونه کې د ټول عمر تیر کړی دی اصل د کابل افغانی دی قندهار د غوړې مرغې په کلی کې دی پیدایي شوی په قندهار کې او په دې غزنو کافرانو ای ختم کړل او لاړو څوک وتښتېدل دا ډېریان د یو اوچت کافر و د هغوی د مشر وه په دې د هغې وخت نه استوګن دی چې محمود غزنوی په کوم دور کې. جی لکه اوریدونکو تاسو ته خو معلومه ده چې د محمود غزنوی یو تاریخ دی یو پروت دی دا د هغه وخت سلسله ده او د هغه وخت د هغوی ملګری لکه څنګه چې بابا صاحب دا تاریخ تاسو ته بیان کړ. بابا صاحب رحمت الله علیه د پړانګو چې کوم دی دوی اصل نوم خپل علي دی. دا د دوی ملګرو د بابا جان او د ځان سره د کابل نه روستو په جون دی ورته د قضې خوړو چې علي ته به دلته کړو وفات یې وکړو جم دی. صحیح ٹھیک شو جی ډېره ډېره مهرباني بابا جی الله هم خوشحاله کړه چې موږ خپل قیمتي وخت راکړو او کشرانی او موږ تاسو مخ پروان دي چې موږ به خوشاله ډېره مهرباني الله خوشاله کړه چې موږ داسې هسته